کوم سړی چې په سړو کې یو سړی وي کوم سړی چې په سړو کې یو سړی وي ورپسې تل په شیشه خبرې کیږي وي دروغو به وران کړي جهانونه وي دروغو به وران کړي جهانونه چې رښتیا راځي رښتیا خبرې کیږي او د غزل مطلع رز د وایي زما جانان داسې جانان دی چې سوای منو زما جانان داسې جانان دی چې سوای منو په ما خو دومره مهربان دی چې سوای منو د جدایۍ د ستړي ژوند به درته څه وایم د جدایۍ د ستړي ژوند به درته څه وایم دا مې راتمړی دومره ګران دی چې سوای منو او که ستا دیدن راته د سر په بیه هم پرېوځي که ستا دیدن راته د سر په بیه هم پرېوځي دا خو بیخي دومره ارزان دی چې سوای منو او بخښنه غواړم نن زمونږ دیدن نشي کېدی بخښنه غواړم نن زمونږ دیدن نشي کېدی زړګیه نن داسې باران دی چې سوای منو او بخښنه غواړم نن زمونږ دیدن نشي کېدی زړګیه نن داسې باران دی چې سوای منو او رقم کوم په پنپارو کې مې د ژوند واردات رقم کوم په پنپارو کې مې د ژوند واردات پند د ژوند هغه ترجمان دی چې سوای منو او چې مسلمان دی پیدا کړی یم خالق زما چې مسلمان دی پیدا کړی یم خالق زما په ما دی دومره لوی احسان دی چې سوای منو او دې رقیبانو راته هسې ښکاره کړی و بد دې رقیبانو راته هسې ښکاره کړی و بد درمان خو دومره ښه انسان دی چې سوای منو بلو خجی ګلرنګې پورته که د سپین مخ نه نقاب یو خس کې ګلرنګې پورته که د سپین مخ نه نقاب یو خس کې کړه په خندا راته د سرو شونډو ګلاب یو خس کې کېدی شي ستا د محبت په یو پورکی په نظر کېدی شي ستا د محبت په یو پورکی په نظر ټکور زما شي دا زړګی خانه خراب یو خس کې او د ګلو څانګې د ځوانۍ نه صدقه وباسه د ګلو څانګې د ځوانۍ نه صدقه وباسه د محبت په نوم ګټه پکې ثواب یو خس کې او ساقي انکار به راته نه کوي د خدای دپاره ساقي انکار به راته نه کوي د خدای دپاره نن نوش کوي به په ما خامخا شراب یو خس کې که پردی ژبه زده کوي خو خپله مه هېروه که پردی ژبه زده کوي خو خپله مه هېروه کله ناکله د پښتو ګوره کتاب یو خس کې او راغلی نه دي لا تر اوسه یې رنګونه زیله راغلی نه دي لا تر اوسه یې رنګونه زیله په دې اولس باندې تیر شوی دی عذاب یو خس کې او په نش نیمګړي کې مې ټوله زندګي تیره شوه په نش نیمګړي کې مې ټوله زندګي تیره شوه که زه درمان یم پوهه شوی په شباب یو خس کې